السلام عليكم ورحمه الله. دا ما چې کوم لینک درسین کو دا باندې چې کلک کلک کوي ټیلیګرام ته بلل شي، ټیلیګرام کې ودا اوپن شي، دا قرنګي پیج به راشي، تاسو به سٹارټ وخی او ډاګ ولې ډی ډواګ شانتي دی ډاګ پلانو او سٹارټ بای لانچینګ دی سین د تو وی اګری کې کنه یس بس ما اګری کو دا ډاګ دی کو ډواګ دی ارسه چی مبددی پنوم باندې اوس نورم چې نشو واو لیټس کو اوکے checking your account age da with the verification key da ga mutabiq ma mata bade ki coins rakaw le ki sahi da okay no elite member you are joined telegram 3 years ago okay bas ma ho der makhke da kade dresalur kare pa baaz ki do kare di makhke kade baaz ki so thanks for your time on telegram okay aw zama da andaz di sahi age calculation ko او ایر دیس ایموجن دی که بیا مختلف دا دغه دی لکه دوی مشن زی د دوی چې کوم تاسکونه دی هغه تاسو پوره کوئ نو دا په ټیلیګرام سټوری کې ته وایي دا شیر که نه بالکل شیر به کړو دا څه خبره شیر هم کو دویم څه دی دویم ټاسک ډواګ کمیونټي هوم فار ټیلیګرام او جی جوائن دا هم جوائن کو جوائن شو اوکے بیرته به ډواګ ته راشو او دا دی فالو اس آن ایکس ډاٹ کام اوکے خو دی ته زما د اندازې اوس نه انټر کی زه دا به بیدا وکړو بیا وایي چې ایډ دیس ایموجی آن ټیلیګرام اوکے نو په دې باندې سو ورکوي دا خو دا دغه دا سمبل نه دی دا وایي په ټیلیګرام باندې په خپل نوم سره شیر دغه کوي زه د دې به زه معلومات هم کوم صحیح ده بیا انوایټ فرینډز د ټولو تقریبا یو فارمولا ده.